د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې د صحابه کرامو یو لښکر شام طرف ته لاړ. څه وخته پورې جنگ شوی دی او بیا د صحابه کرامو نه 80 کسان د شام د عیسائی بادشاہ په گرفت کې راغلل، ونیول، قیدیان شو. اوس په شام کې چې کوم د صحابه کرامو مشر دی عبدالله ابن حذافه رضی الله تعالی عنہ، د شام عیسائی بادشاہ ورته ویل ته عیسائی شه، تا ته به امن وي او په دې ملک کې چې ستاسو زړه غواړي هغه ته کوه، دا ستا ملک دی، خو ته عیسائی شه او اسلام پرېږده. عبدالله ابن حذافه ورته وی زه مسلمان شوی ما او د مسلمانېدو نه پس بیا اسلام پرېښودل ما ته مناسب نه ښکاري. وی ته د پیغمبر علیه السلام سې دومره په کلک ولاړې نو ته په نسب کې د هغه سې؟ وی په نسب کې اسم نیم، خو زما او د هغه ترمنځ یوه رشته ده چې لا اله دغه رشته ده او نور په نسب کې زه د هغه خپل نیمه. نو بس په یو کلمه باندې دومره کلکې دا کلمه پرېږده، لا اله الا الله عیسی روح الله ووایه. لا اله الا الله په خپل دی، خو د محمد رسول الله په ځای باندې عیسی روح الله ووایه. و عیسی روح الله په خپل ځای باندې منم، د هغه نه انکار نه کوم، خو د محمد رسول الله نه نه وړم. یو ځل مې په ایمان راوړی دی، بس زما دغه ایمان دی. بیا ورته بادشاه ویل لور به درته په نکاح کړمه، حکومت کې به عیسی درله درکړمه، خو ته صرف زمونږ کلمه ووایه، زمونږ دین ته راوړه. وی دا کار نه کېږي. په ته شراب وڅښه؟ وی نه څښم شراب. وی د خنزیر غوښه وخوره؟ وی نه خورم. بادشاه ورته دا به در باندې خورم، دا شراب به در باندې څښم او د خنزیر دا غوښه به در باندې خورم. قید یې که 3 شپې ورځې هیڅ قسم خوراک یې وله نه دی ورکړی، نه یې وله اوبه ورکړي دي، او د خنزیر د غوښې کباب جوړ کړی ورته کېدی که اوږې شو دا به خوري. شراب یې ورته کېښوی که تږی شو دا شراب به څکي، بند یې که. 3 شپې ورځې تېرې شوې، خادمانو ته وی عبدالله راوباسئ. ورې کلاو که وی کتل، خادمانو بادشاه ته ویل وی نه کباب ته ګوتې وروړي او نه شرابو ته ګوتې وروړي. نو عیسائی بادشاه ورته وی ستا د مسلمان په مذهب کې چې یو بنده د لوږې مري هغه له د خنزیر غوښه حلاله ده، شراب څکل ورله حلال دي، جایز دي ولا. فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیه. د شراب وڅکلو ته، د خنزیر غوښې خوړلو ته چې یو بنده محتاج شو او د خوراک څکاک د دی نو که فلا اثم علیه، ګناه پې نشته، نو ولې نه خورې وڅکې؟ 3 ورځو نهارې دې وخت کې ما ته پته ده چې ستا دپاره دا جایز دی د دې استعمال، د خنزیر غوښه او شراب څکلی شي. عبدالله ابن حذافه ورته ویل ما ته هم پته ده چې دومره سړی نهر شي نو هغه د خنزیر غوښه خوړی شي، جایز دی ولا، خو یو کافر پې خوشحالېږي نو نه یې خورم. ته کافر یې، ته زما د پیغمبر دشمنې، نو تا نه خوشحاله وم، زه شراب هم نه څکم او زه خنزیر غوښه هم نه خورم. ورته زما صلیب ته سجده وکړه نو بیا به دې معاف کړم. وی صلیب ته سجده نه کومه، صلیب د عیسایانو د کراس نښه ده، وی دې ته سجده وکړه. عبدالله ابن حذافه ورته ما ته الله قرآن وی لا تسجدوا للشمس ولا للقمر،
نور تم سجده مکوه، قمر سپومه تم سجده مکوه، هغه ذات ته به سجده کوي چې تل تر تله برقرار دی، همیشه جندې دی هغه ذات. صلیب څه شی دی؟ یو بیکاره شی دی، ده ته ولې سجده وکړم؟ په دې نه پوهېږي، لرې کې بیا به څه وخت پس بیا به مخامخ شي. نو بله ورځ بیا په سختو تکلیفونو کې راوسته. دغه وخت کې د عمر رضی الله تعالی عنہ خط د شام بادشاه ته رسېدلی دی او ورته وایي چې عبدالله ابن حذافه سره د اتیا د ملګرو تا سره ګرفتار دی، دې راولېږه، ازاد یې که، که دې رالېږې نه زه داسې لښکر درلېږم چې د دنیا په تجارتونو باندې هغې غافله کېږي نه. د دنیا تجارت، خرید و فروخ، مال و دولت، په هغې باندې غفلت کې نه راځي او په الله عاشقان دي. زما ملګري راولېږه، که نه داسې لښکر به درپسې ولېږي. دا خط ورورسېده عبدالله ابن حذافه رضی الله تعالی عنہ د شام بادشاه ځان ته پیش کړ. په دې اوس هم وخت دی که د ځان امن غواړئ، د خپلو اتیا ملګرو امن غواړئ، زما خبره ومنه، عیسایي شه، ملک درته پرېږدم، اقتدار در کوم، مال دولت در کوم، خشته جنې در کوم. اوس هم وخت دی. هغه ته یو ځل مې ویلي دي، نه د نه یریږم او نه د نه شرمېږم، د یو الله پروا کوم، ستا پروا نه کومه. مسلمان یم او د مسلمانۍ نه اوړم نه. نو یو لوی کړی د تیلو ډک او هغې ته اور بل کړی دی او یشیږي، لوی کړی دی، جوش کوي. او د صحابه کرامو نه یو کس یې را روان کړ، وی عیسایي کېږي؟ وی نه، وی دې کړي کې د سوځوم دې تیلو کې. عبدالله ابن حذافه ګوري یو صحابي یې واغېسته او په سره کړو تیلو کې ور واچو. لږ ساعت پس د هغه غوښې اوچې شولې، وسوځېدې او تش اډوکي پاتې شو. په تیلو کې سور کړی شو، غوښې واډوکي شو. دې نه پس عبدالله ته وایي ودې لیدل؟ اوس ستا نمبر دی، ستا خوښه ده. نو چې عبدالله روان که تیلو ته، ویې ژړل، د سترګو نه اوښکې روانې شي. خادمان راله بادشاه ته وایي دا قیدي جاړي. چې راوسته ورته یې ولې جاړئ؟ او ته په دې نه جاړم چې د تیلو په کړي کې ورپروزم، جاړم په دې چې افسوس زما په بدن کې بس یو روح دی، که زما د هر ویښته په بدل زما لاک روحونه وي او داسې د الله په لار کې زما دا روح دقسې څو څو ځله لاړې، زه به ډېر خوشحاله یم، د الله د دین دپاره روان یم. جاړم په دې چې بدن کې مې یو روح دی، بس لاړ به شي. نو که د هر ویښته په بدل باندې لاک روحونه وي، د الله د نوم نه ما قربان کړي دي دنیا دپاره څه نه کوم. نو بیا ورته وایي چې بادشاه ورته ویل وی دې صلیب ته لږ سجده وکړه چې دې پرېږدم. نه کوم سجده. نو بیا ورته ښه یو کار درته وایم، زما تندی ښکل که، زما تندی ښکل که، نو د دې نه پس ته او ستا اتیا ملګري دا به بچ شي، که نه دې کړي کې یو سوځوم. عبدالله ابن حذافه ورته وایي چې دا خبره دې منم. عرب چې یو بل سره ملاقات کوي، د خوشحالۍ په موقع یو بل سره ملاقات کوي، نو یو بل له لاس ورکي، لاس ښکل کي، بیا د یو بل تندی ښکل کي. نو په دغه طریقه باندې عبدالله ابن حذافه د عیسائی بادشاه د شام د بادشاه تندی ښکل که او بادشاه بیا د اتیا کسان د قید نه خلاص کړل او ډېر قیمتي تحفې تحایف ولا ورکړل
او مدینه منورې ته راولېږل. صحابه کرامو به پورې ټوکې کولې، ګپ به ورسره لګاو. وی عبدالله ابن حذافه هغه سړی دی چې د یو کافر تندې یې ښکل کړی دی، په دې خولې به حجر اسود هم ښکل کړي، په دې خولې به قرآن هم ویلي، په دې خولې د کافر تندې هم ښکل کړی دی. صحابه کرامو ورته ویل، ګپې لګو ورسره. نو هغه به ورته ویل که زما د کافر تندې ښکلول زما د ذات دپاره نو ما ځان په تیلو شي، زه دا کار ما نه کوم، خو صرف زما په یو ښکلولو اتیا صحابه کرام د پیغمبر علیه السلام ښکلي ملګري د مرګ نه بچ کېدل نو ما د دوی دپاره کړي دي. دا یو کار ما د اتیا صحابه کرامو د ژوند دپاره وکړو، او که زما د یو ذات خبره وي ما د هغه تندې هم نه ښکلو، دغې تیلو ته به ورغلی. صحابه کرام هغوی د کافر تندې د ځان دپاره نه ښکلوي، د ځان دپاره هغوی په تیلو کې سوځېدل خوښوي. خو زموږ مسلمانان د کافرو طریقه د کافرو پیزار ښکلولو ته هم تیار دي، چې هغوی ته یې زموږ پیزار ښکل کې بلکل یې ونه ښکلوي.